بلٹن تا ہر کلے شامل او با اہم خبر سیکیورٹی فورسز پر شمالی وزیرستان او په خیبر کې اپریشن ذکر دی په اپریشنو کې سلور تر هغه وجل شوی دی ول درې جوبل شوی هم دی وجل شوی تر هغه د ولقینا وسله او ګول بارود هم برامت شوی دی ایس پی ار واج تر هغه ممکنه موجودګی لکه بلا په علاقه کې د کلیرنس اپریشن روان دی سیکیورٹی فورسز ملتنا د تر هغه خاتمه لپاره پر اعظم دی د فاک فورس تعلقات عامه ادارې له خوا جری شی بیان مطابق سیکیورٹی فورسز په خیر پختونخوا کې دوا بیلابل اپریشنز کړی دی چې کوم کې سلور تر هغه وجل شوی دی او نور درې جوبل شوی هم دی ایس پی ار واج په شمالي وزیرستان کې په خوفیه اطلاع باندې اپریشن شوی دی اپریشن دوران دوا تر هغه وجل شوی دی دویم اپریشن په ضلع خیبر کې شوی دی چې کوم کې دوا تر هغه وجل شوی او درې جوبل شوی هم دی وجل شوی تر هغه د ولقینا وسله او ګول بارود هم برامد شوی دی ایس پی آر وای چې په علاقه کې د ترهګرو ممکنه موجودګۍ له کبله د کلیرنس اپریشن روان دی سیکیورټی فورسز ملتنا د ترهګرۍ خاتمې لپاره پر عزم دي.